Bismillahirrahmanirrahim, students. نن چې کوم دی موږ به introduction to biology کوو. introduction to biology د class 9 biology چې کوم دی نو first chapter دی. class 9 biology first chapter دی. ٹھیک شو. بایولوژي زموږ سره چې کوم دی نو دا د دوه ورډز کمبینیشن دی، مطلب دوه ورډز را یو ځای شوي دي او موږ له بایولوژي لفظ را کړی دی. اولنی زموږ سره چې دی نو هغه بایو دی. د بایو مطلب دی لایف او د لوجي مطلب دی سټډي. دا دوه ورډز چې دی نو دا ګریک ورډز دی، ټو ګریک ورډز دی، بایو لایف، لوجي سټډي. سو biology is the study of life. موږ ویلی شو چې biology چې ده د life study ته موږ څه نوم ویلی شو؟ biology. The term biology was introduced in 1800 in Germany. د لفظ biology کوم دی، لفظ biology دا په 1800 کې په جرمني کې first time څه شوی یوز شوی. Traditionally, biology has been divided into 3 divisions. Biology چې زموږ سره ده هغه 3 divisions ته ډیوایډ شوی ده. مطلب د biology چې دی مین 3 branches دي. هغې کې اولنی زموږ سره څه دی؟ بوټني، دویم زوالوجي او دریم زموږ سره څه دی؟ مایکروبایولوژي. بوټني چې دی نو هغه بوټان نه وتې ده، بوټان موږ پلانټس ته وایو. زوالوجي چې ده هغه د زو نه وتې ده، زو موږ انیملز ته وایو. او مایکروبایولوژي چې کوم ده نو هغه مایکرو موږ سمال ارګانیزم ته وایو او بایولوژي ته وایو. نو دا زموږ سره څه شو؟ 3 مین برانچز شو. دې 3 برانچز ته یا مین برانچز وایي او یا دې ته څه نوم وایي؟ میجر برانچز ورته هم ویلی شي. سو موږ ویلی شو botany is the study of plants. The botany study ته botany ویلی شي. zoology is the study of animals. د ځناورو study ته څه نوم ویلی شي؟ zoology. Microbiology is the study of microorganism. د microorganism مطلب وایرس، بیکټیریا او د دې څیزونو study ته څه نوم ویلی شي؟ the study of virus, bacteria, etc. دې څیزونو ته څه دې ته وایي microbiology. د دې بیا جدا جدا برانچز دي، وایرالوجي، بیکټیریالوجي، خو هغه به بیا په خپل ټایم باندې په ډیټیل سټډي کوو. صحیح ده؟